Buongiorno, buongiorno Stefano. Che leggi io c'ha al cor desi ascrivi? Io so che fin desi ati stemmale mi. C'hai ciò. Ditem che Stefano da rei urine desi ati protection chi. E la tessera da Stefano da alcol o che fin o c'hai c'è da ADH che cam hormoni da sapprescrivi da Stefano. Da ADH tolit camavi, protection e camavi. The ADH comes from Hamahar Sevano diabetes with the Tiki, Trar with the Tiki. So you are some done normal your physiology. The thing you are Sevano is a Kigichi. Normal the Munga urine production sumra 1.5 liter saha 2 liter pore. The depa air get shauha among the urine production de. استفاده از یو حدا سکی دی ADH هورمون کی سستون دراشی نو دا یورین پروڈکشن چیز دا یو لاس ګول زیات شي فرض کړئ یو شخص نه نارملی 2 لیټر یورین تولید کوي پروڈکشن کوي سیګریټ کوي او چې کله دی ADH هورمون کی ډیفیکټ راغی نو دا بشي 20 لیټر یورین به دوم زیات شي 20 لیټر بشي درار ډیر زیات پروڈکشن مکیږي ورسبانو دغه چې کوم فیزیولوژي ده کوم میکانیزم ده چې دا پکې دومره زیات شي دې ته یو دا یو ابنورمل کار دی ده نو دې ته مونږ وایو ډیابېټیک انسیپیډس ارسمانو دې کې یو ډیزیز دی چې دا مونږ ته وویلې ډیابېټیک انسیپیډس ارسمانو زیاتره وخ ډاکټر سیمان غلطي په ډایابېټک میلایټس او په ډایابېټک انسیپیډس کې خو هغه ان شاء الله به د انسولین په دغه کې یو په چپټر کې او صرف دوه تاسو په یاد ولرئ چې دا چې کوم میکانیزم رامنځته کیږي د ادرار ډېر زیاتې تل ADH هورمون کې فالټ راغی او دی یو ډیزیز رامنځته کوم چې موږ وایو ډایابېټک انسیپیډس د دې سمټمز دي ډاکټر سیمان ارسمانو ادرار خوال ډیزیز دي ته موږ پولی یوریا ارسمانو چې پولی یوریا شو نو تاسو خپل فکر وکړئ چې دومره زیات ادرار پروډکشن کیږي مایا دومره زیات بار د فلو کیږي نو تاسو خپل فکر وکړئ ارسمانو چې دې سره یو بل سیمپټم هم رامنځته کیږي د خولې وچوالی وي ارسمانو یورین هم هغه تاسو وګورئ رسوي ولی یوریا بلشو ولی ډیپسیا دغه محترم ډاکټر سیبانو د اکسیټوسین او ADH باره کې لنډه تشریح وا لږ کې چې دا مو خوښ شوی دا لیکچر ان شاء الله بل لیکچر کې به نورم وضاحت ورکوم او ډاکټر سیبانو که زموږ دا ویډیو مو خوښ شوی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ الله مو مرسته